بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې مونږه تقریبا ریویو ټاپ کې تر کمپیر پورې درس لسته و، په دې خبرې کړې وې. د نروستا بل کمانډ چې مونږ سره دی هغه په نوم د بلاک آتر یادیږي. په نوم د چی شي؟ بلاک آتر یادیږي. بلاک آتر ولې کار نه کوي، څه وخت کار کوي او څه دپاره استعمالیږي؟ دا اوس ګوره غیر فعال دی. اول شرط دې دپاره دا دی چې تا باید خپل اکاؤنټ په دې آفس پروګرام کې خلاص کړی. اوس وګوره زما خپل اکاؤنټ خلاص دی دلته، صحیح شوه؟ دا هاټ میل اکاؤنټ دی، د ون ډرایو دپاره زه استعمالوم. ون ډرایو چی شی دی؟ هغه بیا جدا خبرې دي، وروسته تاسو وایي. که چیرې تاسو فایل ته راشي دیزي کې، دلته اکاؤنټ ته راشي، اوس وګورئ دلته دا زما په نامه باندې آفس خلاص شوی دی. نو کله چې ته یو فایل جوړ کې، یو فایل، دا یو فایل دی، دا مې سیف کو، زه اول سیف کوم. چیرته سیف کوم؟ زه ورته چې دا سیف کوم وروره په کمپیوټر کې. مور لوکیشن مې واغستو، کمپیوټر کې براوز مې انتخاب کو، ڈسکٹاپ میں انتخاب کرو. چھا پنام ڈیٹا پنام امیدا سیف کو، ڈیٹا پنام امیدا سیف کو، سیف شو. اس کے چھیرے دا فائل زغ ون ڈرائیو کے سیف کو. ون ڈرائیو آن لائن اگر دا ریسورسز دی چھتا اگر تاریخ میں من کولے شو خپل معلومات پا کلاوڈ کے سیف کو. ون ڈرائیو دا مایکروسافٹ پروڈکٹ دی. کچھیرے تغوار خپل اکسونا تصویران نور مهم معلومات پا کلاوڈ کے فضائی مجازی کے سیف کے دی پر امنگ ون ڈرائیو استعمال ہو، صحیح ده؟ او ون ډرایو چې دا د مایکروسافټ پروډکټ دی. نو زه راځم فایل ته. فایل ته چې کله راغلم، زه ورته وایم چې دا څه کوم؟ دا شیر کوم. دلته سیف ټو کلاوډ اخلم. ورته سیف ټو کلاوډ چې د انتخاب کو، دې کې بیا زه ون ډرایو انتخابوم، ځکه ون ډرایو چې دی هم کلاوډ ټیکنالوژي ده. نو په دې مې کلیک کړ او دغه نه وروسته د خپل په نامه باندې ون ډرایو چې دا انتخابوم. لږ به صبر وکړئ، یو بل آپشن راځي. دغه د تاریخ نه تاسو کولی شئ خپل فایل په ون ډرایو کې خپل هاټ میل آی ډی کې سیو کړئ. تقریبا 15 جی بی ځای راکوي مونږ ته، 15 جی بی ځای. ته 15 جی بی معلومات په کلاوډ کې فضا کې سیو کولی شئ. دنیا هر کونج کې چې اوسي بیا هغه معلومات بیرته خلاصولی کتلی شي. دا فایل ما سیو کړو. چې کله دا سیو شو، دا سیو شو اوس، که نه هغه نه وروسته به دا آپشن څه کیږي؟ بیا فعاله کیږي. اوس وګوره دا فعاله شو. یعنی که چیرې ما تاسو ته همداسې وربلي ویلی چې دا داسې کار کوي، دلته بس دلته تاسو کېدای شي ذهن کې راغلی چې استاد ولا ځان تیر باسو، دا داسې دوغه دی. نو دا داسې کار کوي. اوس دا چې کله ته د ایمیل د طریق نه یا د کلاوډ د طریق نه بل چا سره شریک کړي، اوس که ته غواړې چې دی کې یو پاراګراف یا دا ځای یا دا ځای ابل کس اجازه د تغییرات راوستلو ونه لري، بیا دا کمانډ موږ د لپاره استعمالو. ګوره زه دونه ساحه مې انتخاب کړه، دونه ساحه زه ورته وایم چې دې ساحه کې آتر لیکوال څه کا بلاک کا، بلاک آترس څومره کسان چې دې کې غواړي لیکلو کې په دې ساحه کې هغه باید بلاک شي. اوس دا ګور دلته دا ساحه چې دی بلاک، دلته یو میسج مور کې ګوره: ټو اوایډ کنفلیکټ ادر آترس ول ناٹ بی ایبل ټو ایڈیٹ ان دس ایریا انٹل یو ان بلاک اٹ ان اپلوڈ ٹو دی سرور. نو که چیرې ته غواړې چې خلک په دې کې کار کولی وشي، دا به بیرته ان بلاک کړي. نو دا چې کله زه سیف کوم، چا سره شریک کوم، صحیح ده؟ نو هغه بیا پکې کار نشي کولی. که چیرې تاسو غواړئ چې نه اجازه ورته ورکړئ چې دې ساحه کې د کار کولی شي، بیرته سلیک کل ته راځه، ورته بلاک آتر غیر فعال کړه، اوس کار کولی شي. که چیرې تاسو ځایونه مختلف مختلف ځایونه انتخاب کړي، یو داسې د بلاک کړی اوسي، بل د دا پاراګراف بلاک کړی اوسي چې دې کې څوک کار کولی نشي، دا صحیح ده، دې کې مشکل نشته. نور شیان درته اصلاح کړه، دې کې ګوتې مه وهه. نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا ټول ځایونه چې ما بلاک کړي ټول ریسټ شي، بیا په دې کلیک کړه، ټول صاحب څه شي ریسرچ، یعنی ان بلاک بشي، هغه کې به خلک تغیرات راوستل شي. بس د دې هدف دا بل مونږ سره دی ریسټریکټ ایډیټینګ. ریسټریکټ ایډیټینګ دا مونږ فایل کې کستا سو په یادی دلته په انفو کې دیز کې ملسته دی، پروټیکټ ډاکومنټ کې دیز کې ملسته دی. ګور ریسټریکټ ایډیټینګ دا ملسته. خو بیا هم کچیر ته غواړې چې ستا دی لیکلو کې دا فایل چا سره شریکه، که هغه په ایمیل اوسي، که هغه په فلش تاریخ نه اوسي، که هر رقم اوسي، شیر ډرایو د تاریخ نه رقم چې اوسي، څوک پکې کار کولی ونشي، څوک دې ته تغیرات راوستلی ونشي، رنګ او لیکل دا شیان دې دپاره بس چلو کې را بشي. ریسټریکټ ایډیټنګ باندې بکلیک وکړي، څه شی غواړي بند کې په دې کې، اور ریسټریکټ ایډیټنګ څه رقم ایډیټنګ بندول غواړي، فارمیټنګ څوک کولی ونشي پکې، که نه ایډیټنګ هم ونشي، ځکه چې نه دې فارمیټ وشي نه دې ایډیټ وشي. او دې کې نو چینجز ما انتخاب کړو، یعنی ریډ اونلی دې اوسي.
هغه نه وروسته څه کومه څوک دا کار کولی نشي، ایوری ون، هر څوک دې دا کار نشي کولی. او بیا به راشي دلته یس سټارټ انفورسنګ پروټیکشن باندې وکړه کې پاسورډ ورته ورکړي. پاسورډ چیرته ورکې؟ سو تم چې درې دوه یو ما پاسورډ ورکړه، لاندې بیا راځه درې دوه یو ما پاسورډ ورکړه، او هغه نه وروسته مې اوکې کلیک کړ. اوس دا فایل ما سیف کړی دی، که دا هر څوک مانه واخلي نو دې کې لږ تغیرات نشي راسته ګور لیکل کېږي نه کېږي. ګوره ریسټرکټ ایډیټنګ یور پرمیشن، یعنې دا فایل چې دی بلاگ دی، که چیرې ته غواړې چې دې کې لیکلو کې صحیح شوه نو دلته ګوره سټاپ پروټیکټ باندې پروټیکشن باندې کلیک وکړه، پاسورډ ته ورکړه. چې پاسورډ ته ورنه کې بیا نه کېږي. نو زه راغلم درې دوه یو پاسورډ مې ته ورکړه، اوکې مې کلیک کړه، فایل کې اوس لیکل دا دې دوپاره استعمالو. خو یو شی بل هم دې دا مخکې ما لوس تکرار کړو چې کله تاسو خپل فایل ریسټرکې، ګوره دلته زه راغلم دا فایل ما ریسټرک ایوری ون مې انتخاب کړو، لیکل مې پکې بند کړو، پاسورډ مې ته ورکړو، اوس خو لیکل نه کېږي. دی کنه نو کېږي نه کېږي، خو داسې کولی شي چې دا سړی دا کاپي کړي. ګوره سلیکټ آل، کنټرول اے کلیک کړي، سلیکټ آل کې کاپي کړي، بل نوی ډاکومنټ واخلي، کنټرول این کلیک کړي، او آلټ پیسټ کړي، خپل په نامه سیو کړي. نو دا کار کولی شي. که چیرې تاسو غواړئ چې دا کار هم ونه شي نو بیا به څه چل کوئ؟ اول به دا سټاپ کې چې سټاپ دې که پاسورډ ته ورکړه، هغه وروسته چې پاسورډ وایي غلط دی نو پوهېږم چې ما پاسورډ چی ورکړی اسات خلاص شو. نو کله چې دا مې انتخاب کو دلته نه دی دیز کې د نو چینجز په ځای باندې فلنګ ان فارم به انتخاب کړي. چې به انتخاب کړي فلنګ ان فارم، هغه نه وروسته به ایوری ون انتخاب کړي، یس به انتخاب کو، دلته به بیا یس سټارټ انفورسنګ پروټیکشن پاسورډ ورته ورکړي. چار سه پاسورډ ستا پاسورډ به یو شی نه دی اسات اسات، اوس یو شی شو. اوس وګورئ لیکل کېږي نه کېږي، سلیکټ کېږي نه، ګوره کنټرول اے کلیک کوم نه سلیکټ کېږي، نه کاپي کېږي، نه فارمټ کېږي، هیڅ شی نه کېږي. دا هغه وخت موږ استعمالو چې کله موږ یو کتاب ولیکو او ته دې نه ډارېږي چې دا کتاب زما بل څوک کاپي نه کړي، زر ورقې، دوه سوه ورقې، درې سوه ورقې دي لیکل، خو بیا سر نه ډېره مشکله ده، خو کاپي اسانه ده. نو ته به دا کار کوي چې نه کاپي کېږي، نه ایډیټ کېږي، نه فارمټ کېږي، صرف خلک لوستلی شي بس. هغه نه وروسته دا فایل زه بېرته کلوز کوم. بل موږ سره څه دي، دا ډاکومنټ مې بیخي بند کړ، دلته راغلم فایل ته دا مې کلوز کړ، صحیح شوه، کنټرول این مې کلک کړ، بل ډاکومنټ مې واغستو، دونه لیکل مې په دې کې وکړو. بل کمانډ چې موږ سره دی په ریویو کې په نوم د هایټ اینګ دی، هایټ اینګ چې دی د دغه ډرا مینو سره یا ټاپ سره کار کوي. دا ډرا ټاپ چې دی 2013 شپاړس آفس کې نشته دی، نو که ستاسو آفس کې دا ډرا ټاپ نه وي نو دا کم ځنه راځي، دا به شي فایل ته آپشن ته به راشي، آپشن ته چې راغله دلته وګوره کسټمایز رایبن ته به راشي، دیز د چراغلی کسٹمایز رایبن کې دلته وګور دا ډرا ټاپ شته که نشته، ډرا ټاپ وګور کومه دا ده، دا که ته غیر فعال کې دي جنا دا ټاپ یا مینو مکمل څه شوه. نو کوم آفس کې چې کوم کسان 2021 آفس نه ټیټ آفس استعمالوي او هغې کمپیوټر کې یا ورډ پروګرام کې دا شی نه وي نو دوی به څنګه راوړي؟ دا فایل ته به راځئ، آپشن ته به راځئ، هغه نه وروسته به راځئ کسٹمایز رایبن ته، او دیز کې دا ډرا ټاپ نه دی، دی باندې به بېرته کلیک وکړي. دام چې کلیک کړل ته به ډرا ټاپ راشي. ډرا ټاپ څه لپاره استعمالېږي؟ که چیرې ته غواړې یو سوول لیکې دی فایل کې، دی د ډاکومنټ کې یو څه لیکې، مثلا دلته زه راغلم او مې لیکو لوګاریتم د لس په قاعده د لس مساوي کېږي څو سره؟ یو سره. نو که چیرې ته غواړې دا خپل داسې ډرا کې یو ځای هایلایټ کې، مثلا دونه لیکل ما کړي دي دا هایلایټ کوي، نو دې دپاره دا پینسل دا شکلونه چې دا موږ استعمالو. مثلا ما څه انتخاب کړو دیز کې د مثال په طور باندې ما اوس یو بل هغه اخلمه، دغه هغه مې واغسته، هایلایټر مې واغسته، زه غواړم چې دونه ځای څه کړمه هایلایټ کړم، چاته درس ورکوم، پریزنټیشن دی لګیا یم که نه آنلاین، نو شاګردان متوجه شي. زه تم چې یاره دیز نه واخله، دیز پورې دا موضوع ډیره مهمه ده، دا ځان سره یاد کړي. دا اوس یو انک دی ما استعمال کړ، رنگ دی، انک څه ته ویل کېږي؟ رنگ ته ویل کېږي. نو اوس که چیرې ته دا نه غواړې، راځه دلته راشه ورته وایي دا انک څه کړه، هایډ یې کړه. چې که چیرې ته غواړې چې ډیلیټ کړي بیخي، ان هایډ بیخي ډیلیټ کړه، نو بیا څه کېږي؟ هغه ډیلیټ کېږي. یا په همدې شکل ته غواړې دی کې رسم کې، دلته راشه ډرا ته چې راغلی دیز کې ګوره مختلف شکلونه دي موږ سره. مثلا دلته ګوره لیکلي دي دا خو سلیکشن ټول دی، دې سره زما کار نه دی، زه څه کومه دا مې انتخاب کړو، اینګ ټو ډرا ټو میت، اینګ ټو میت مې انتخاب کړو. زه څه کوم؟ مثلا زه غواړم چې ولیکم لوګاریتم، پینسل باندې لیکم، کمپیوټر هماغه شکل اخلي خپل دلته جوړوي. دلته ګوره زه دلته راځم لیکم ایل او، هلته شلې راوستل، دا کلیر کړو تم غلط شوم، لوګاریتم ایل او او بیا رانغی. ګور دوی ستا لیکل ته ګوري هماغسې عادات د تروړي. مثلا زه سل لیکم یو
صفر صفر هلته چی راوستلو سل راوستلو دا که تاسو انزرټ کې دلته لاندې درته راځي هماغه دلته راغی. نو که چیرې دغسې شکلونه ته استعمالوي د ډرا ټاپ نه چې دوی استفاده کولی شي او انګ څه کار کوي درته مې وویل که چیرې ته غواړې هغه رنګ او دا کم هایلایټ شین تا استعمال کړي هغه دا هایډ کوي او شو کوي. دونه مهم کمانډ نه دی. دین وروسته بل ټاپ چې موږ سره دی د ویو په نامه دی. دا مهم ټاپ دی. ګورئ زه دلته ډېر لیکل کوم. ما دونه لیکل وکړو اوس دغه لیکل چې زه ما کړي دي دا فعلاً ما ته پرنټ لی آؤټ کې معلومیږي. یعنی څه معنی پرنټ لی آؤټ؟ که چیرې دا لیکل زه پرنټ کوم په دقه شکل ورقه کې ما ته راځي. دا اوسې چې زه ګورم یعنی څومره فاصله چې دلته ده ورقه کې بندونه فاصله راځي څومره بره ده څومره لاندې ده په دقه شکل پرنټ کیږي. که چیرې ته غواړې چې نه دا ریډ موډ ته واړم یعنی زه سړی چې کتاب لولي که نه هغه حالت ته اړی دا کتاب غوندې دا غواړې ولولې بیا په دې کې لیکه اوس وګوره دا کتاب حالت ته راغی. دې ځینې تاسو زوم زیاتولی کمولی هم شی دي ځینې ګوره زوم زیاتیږي کمیږي درته تاسو ګور نه کتاب په شکل باندې ورقه چې اړی راوړه دې خو ته بېرته زه راځم یا دې ځینې اسکیپ کلک کړه یا ویو ته راشه دې کې دې ځینې هم ته دا کار کولی شي. خو زه څه کوم راځم ډایرکټ اسکیپ مې کلک کړه. اسکیپ مې چې کلک کړه هغه ریډ موډ نه موږ واوښتل بېرته چېرته راغلو پرنټ لی آؤټ راغلو. بل که چیرته وایي چې یاره استاذ که چیرې دا لیکل زه په انټرنیټي صفحه کې سیف کړم او غواړم دا ویبسایټ کې خپله واچوم چې ویبسایټ کې دا ماته څنګه معلومیږي. نو که چیرې ته دا کتل غواړې بیا ویب لی آؤټ ته راشه. ویب لی آؤټ ستا لیکل به په ویبسایټ کې دقسې معلومیږي. نو د دې معنی دا ده که چیرې ته یو شی جوړې د انټرنیټ دپاره د ویبسایټ دپاره چې هغه ویبسایټ کې واچې نو ته به د پرنټ لی آؤټ کې هغه نه ډیزاین کوې هغه به ویب لی آؤټ اخلي او هغه نه وروسته به خپل ډیزاین جوړوي. ځکه که چیرې تا پرنټ لی آؤټ کې ډیزاین جوړ کړو تا ته به دلته ښایسته ښکاري خو که چیرې ته په انټرنیټي صفحه کې دا هغه کې سیف کړې هغه به بیا بل شکل ځان ته اخلي. نو دا دې دپاره استعمالو که چیرې موږ یو څه لیکو صحیح ده کتاب چیر جوړو هغه دپاره باید موږ پرنټ لی آؤټ واخلو. که چیرې موږ یو کتاب چې لولو هغه دپاره ریډ موډ دی موږ سره او که چیرې ته غواړې چې لیکل زه په انټرنیټي صفحه کې اپلوډ کړم او هغه ته ډیزاین ورکړې نو بیا به ته څه اخلې ویب لی آؤټ باخلی وته په همدې شکل موږ سره آؤټلاین هم شته دی آؤټلاین لی آؤټ. زه بیرته پرنټ لی آؤټ مې واغسته دلته راغلم ومې لیکو افغانستان دنه لاندې مې دونه معلومات ولیکلو صحیح شو. دې ته مې څه که هیډنګ مې ورکو هوم ټاپ ته لاړم هیډنګ ون مې واغست دلته راغلم بله صفحه مې هغه کړه بیا راغلم دې کې مې ولیکو پاکستان صحیح شوه هغه نه وروسته مې دونه لیکل وکړو او دې ته مې هیډنګ ورکو په همدې شکل بله صفحه مې واغستله دلته راغلم ومې لیکه ایران او دونه لیکل مې وکړو دې ته مې هیډنګ ورکو. خو دې کې زه یو بل سب هیډنګ یې استعمالو مثلا مشهد مې ولیکه صحیح شوه مشهد فکر کوم یو ښار د ایران دی که نه دې ته مې څه چلو کړو دې دپاره مې هیډنګ ټو ورکو. اوس که چیرې ته دا غواړې دا لیکل چې ستا دي دا ته په شکل د آؤټلاین ویو کې وګورې په دې باندې کلک وکړه داس ګور تا ته په آؤټلاین ویو کې ښایي زه ورته وم چې یاره دغه عنوان د ولوستو دیزې پورې راغلې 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 دا عنوان غواړې بند کړي صحیح ده د منفي باندې کلک کړه هغه څه شو بند شو. یاره زه دغه مشهد په باره کې چې کوم معلومات دي دا کتل غواړم په دې کلک کړه هماغه درته ښایي نه دا لرې کړه په دې خاطر باندې چې ته خسته نه شي یو شی چې لولې یو څه باندې چې کار کوي که نه دقیق معلومات شي سل ورقه کې یو ورقه ګورې یاره ما ته د پاکستان په باره کې موضوعات ټول ورته وښیه دا دي بیا دا بند کړه. که چیرې غواړې دا پاکستان ایران مثلا بره بوځي پاکستان نه دې باندې کلک دی څه کوي بره وړي هیډنګونه ترتیب کې بېرته راځت څه وکړه ویو ته لاړ شو ته دا ما ته پرنټ لی آؤټ کې وښیه اوس وګور ایران د پاکستان نه بره لاړه که نه دی تللی تللی که نه دی تللی. نو په دغه شکل باندې تاسو مثلا دا مشهد ټولو کې لاندې دي که نه دا زه غواړم بره ویسم دلته لاړ شه څه وکړه آؤټلاین ویو واخله ورته دغه مشهد نه دی دا د ایران مربوط کېږي دا بره بوسه دلته صحیح نه دی بس بالکل دلته صحیح ده صحیح شوه. په همدې شکل تا ته لیول یې ښیي دلته چې دا لیول ون دی دا لیول ټو دی دا لیول تھری دی پکې که چیرې ته غواړې چې شو ټیکس فارمیټنګ فارمیټ یې درته وښیي که ونه ښیي دې ځینې ته دغه کولی شي شو فرسټ لاین صرف د دې یو ډاکومنټ اول لاین درته وښیي نورې مخې راته مثلا پرې ما کلک وکړو مثبت باندې شو مې کلک زه ورته وایم چې اول لاین درته وښیي نورې مخې ګورو ته اول اول لاین د هر پراګراف څه کوي ښیي ته دونه مهم معلومات هغه نه د موضوع نه ده بلکې چیرې ته غواړې تا ته ډاکومنټ وښیي په دې باندې کلک کړه ډاکومنټ دې هایډ کړی ښیي درته بېرته کولی شي دا هایډ کې کولی شي ډاکومنټ جوړ کړي. نو د نه وروسته بل کمانډ چې موږ سره دی کلوز آؤټ لاین بس آؤټ لاین ډاکومنټ هغه ویو دې دپاره موږ استعمالو که چیرې موږ غواړو خلاصه شکل باندې یو ډاکومنټ موږ وګورو یو عنوان پورته کته بوزو دا دپاره موږ دا استعمالو. دې نه بل چې دی وروسته موږ سره یو بل کمانډ دی دغه دوه دانې چې ګورې تاسو یو فوکس
او بل ایمرسیف ریډر دا 2013 شپارس افس کې نشته دی 2001 افس کې نه دی راغلی خو ډیر مهم کمانډونه دي فوکس ویو دی لپاره موږ استعمالو کچیر ته غواړی یو موضوع باندې فوکس وکړي چې ټوله توجه دې اماغه شي ته اوسې بل چې ته نه اوسې زه مطالعه کوم غواړم موضوع مې دا یو پاراګراف باندې اوسې دوه پاراګراف باندې بیا دې لپاره موږ څه استعمالو فوکس استعمالو نو په دې مې کلیک وکړو چې کله تقریبا کلیک وکړو ګوره دغه ویو چې دی دا د فوکس په نامه دی نور هیڅ شی نه ورډ پروګرام هر څه بند شو صرف تا ته د کتاب په شکل باندې ډاکومنټ وښودو خو چې کوم ځبان تا کلیک کړې اماغه ځای فوکس کې مثلا زه راغلم ما دې ځبان کلیک وکړه دغه ځبان تم فوکس مور کی درته وخه نو سوګر اما غزه بند ستا فوکس کی هر څه بندي نو په دې شکل باندې ډیر پر هاتې سره کول شي اوس مطالعه کی زوم هم کول شي زیات او کم کی د شکل باندې بیرته ټټول زیاتول کمول شي بیرته مسکیپ لیک دا ختم شو بل ایمرسیف ریډر دی دا هم موږ دمدې لپاره استعمال خو دا نسبت دې تل زر بهتره دی دې کې کول شي موږ په یو لاین باندې فوکس وکړو په یو پراګراف باندې فوکس وکړو صحیح شو نو په دې باندې کله کلیک وکړي دا وسوګر د لیکلې ایمرسیف حالت ته واړول تا نو سګور ډېر خسته دا تلسته شي کته غواړي چې نه دې کې ټول ډاکومنټ ماته مخه ماته چلو کا فوکس سری په یو لاین باندې وکا نو تاته په یو لاین کې ګور کته پورته چې سي اما یو لاین باندې ستاسو فوکس کې غړي خسته مطالعه کول شي زوم دې هم زیاتول کمول شي بلکې چې ته غواړي چې وای چې نه دا اندازه د دې کلونو دا ډېر وړه د ډاکومنټ پر امنس کې دا د لګزر غټه شي دا د صفې ویټ د لګزر زیات شي راځل ته لګ دا څه نیرو کا لګزر زیات شي زه دم چې نه ماډریټ کا نورمال شکل باندې بيخي ته وای چې بيخي وای ټوله صفه دی ونیسه ټوله صفه ونیسه نورمال شکل باندې ویرین نیرو دی دغه شکل نو اسوره څومره خسته پدې کې ته فوکس کول شي نو رنگ صفه بدلول غواړي دا تور رنگ نه خوخي بل رنگ من انتخاب ول شي ورته صحیح ده خود نورمال تور دی پکې کچیر ته غواړي چې مثلا دا سپیسینګ دا شین دی زینه ختم شي ختم شو شته پکې نشته پکې په همدې شکل دا سلیبل سي دی دغه بعضې ډاټ دا شیان دا ختمې که اوسي پکې ګوره ته پر لاش تاسو ګوره دای نه دا شیان ته ختم کا ختمی ده ته او که چیرې ته غواړې چې یو جمله تاته کمپیوټر ولولي تلفظ کې مثلا دای چې شي لیکلي زه پرې باندې پوه نه شم مثلا سترګو تکلیف لرم خو نه خاصه زه ما د موضوع صحیح نه معلومی نو پرې باندې کلیک کا ریډ الاوټ You can also type a keyword to search online for the video that best fits your document. بیرته سټاپ کولم شي دیزن سټاپ کا کاواز د خوخنی اواز دیزن تیزول سلو کولم شي او دیزن اواز بدلولم شي مثلا مایکروسافت ډیوډ ماواز پلی باندې کلیک کا make your document look professionally produced word provides بیرته کلوز کوم ساوند می کلوز نو دا ایمرسیف ریډر چې دې موږ دې لپاره استعمالو چې کول شي او ډاکومنټ دې خستا ریډ کې بیرته راغلم دا می کلوز خبر خلاص شو دا بل ویو کې موږ سره دغه ډاکومنټ چې فعلاً ماته ښکاري کنه دا ډاکومنټ چې ماته ښکاري کچیر سو ډاکومنټ اوسو اوس ما سره یو ډاکومنټ دی کنه ورټیکلی داسې ښایي کچیر زه بل نوې صفحه واخلم کنټرول ان مې کلیک بل ډاکومنټ مې واخیسته کنه دې کې مالیکل وکړو دې کې مالیکل وکړو تقریبا دوه لیکل مې وکړو اوس دا یو ډاکومنټ تاته ښکاري بل نه ښکاري که غواړي دواړه سنډې سنګ په سنګ یې وګورې داسې نو دې لپاره موږ څه کوو راځو ویو ته ورته هم چې یاره دا سلایډ ټو سلایډ په شکل ماته وښیه تاسو ګوره یعنی سلایډ پر سلایډ شکل باندې خی ماته امغه یو ډاکومنټ خا هغه بل دلته دی موږ سره ګوره ویب سایټ بای سایټ ما دا دغه فکر وکړ په دې کلیک ویب سایټ بای سایټ ډاکومنټس ټول څه کوي یو د بل تر څنګه یې تخي دا جدا خبره ده نو دا د لپاره موږ استعمالو کچیر ته غواړی چې دا ډاکومنټ یو بل ته ګوره پیج موومېنټ لیکل دا صفه چې حرکت کوي په کوم شکل حرکت وکړي سایټ بای سایټ یو ورخه واړه بل په دې شي او کنه ته چې حرکت نه پورته داسې شکل باندې بیا داس دا ورته انتخاب کوس ګوره اوس خکتنه پورته یا پورتنه خکته که چیرې ته وچینه سایډ ټو سایډ شي به دا ته انتخاب وسور اې لکه کتاب په شکل باندې هر ډاکومنټ چې وسی نو بیرته زر اعظم نورمال شکل باندې دغه دی ورټیکل دی دا باندې انتخاب کو بل دا خطکش ته نه خوخي کېدل ته چې وسی اې کلیک ته لری که خطکش شو ختم شو ګریډ لاین غواړي چې علي د سې لاین غونډري شتاته د صفې اندازه معلومیږي کوم اندازه باندې ما صفه ده تا تا ګریډ لاین هي جو تم ندی نیویګیشن پین دی لپاره موږ استعمالو کچیر یو ډاکومنټ کې موږ ډیر صفی لیکلی یو صفی نه بل صفی ته لاړ شم ډیر پاسانی سره تلشم او تم دی چپ طرف ته نیویګیشن پین ماتو ہے ګور دا نیویګیشن پین دی زه تم ما پاکستان صفی ته بوز پاکستان ما افغانستان ته بوز ایران ته بوز دی زینم کول شي کوم صفی ته سي سلورو می صفی ته ما بوز نه اول صفی ته ما بوز نیویګیشن پین دی لپاره استعمالي یان دی یو شي نه بل ست تک ته نیویګیشن ورکی کی صحیح ډیر پاسانی سره تک کول شي تاسو بیرته تم نیویګیشن پین ختم کړه بل دا موضوع ډیر اسانه دی لکه زه زیاتې خو ډیر اسانه دی
نو ګوره زوم څه څه لپاره استعمالې که چیرته غواړې دا صفحه مخکې کړو لاندې کړي یا شاته کړي زوم دې لپاره موږ استعمالو اوس سل ده د دې صفحې زوم څومره دی سل فیصد نورمال دی دې ځینې هم کولی شي زیات کا کم کا که چیرې اندازه کا زیات و کم شي درنه او ته نه پوهېږي چې نورمال اندازه کمه ده راځه د سل باندې کلیک خپله نورمال اندازه ته ښیي زه ورته وایم چې نه دوه صفحې وښیه ډېرې صفحې درته وښیه دوه سوه غواړې او پنځه اویا غواړي یا دلته خپل اندازه هم لیکلی شي زه ورته وایم چې داسې چل وکړه منی پیج ډېرې صفحې درته وښیه نو څه ګوره څومره صفحې چې دغه ټولې درته وښودلې ورته وایم نه بېرته دا سل اندازې ته وړوه که چیرې ته ملټیپل پیج اخیستې ګوره یوه صفحه شوه بله صفحه شوه دا یو ډاکومنټ کې درې صفحې درته وښودلې که ته وایي چې نه ون پیج وښیه یو پیج پیج ویت باندې چې کلیک کړي دغه صفحه څومره چې ځایږي په دې سکرین کې په هماغه اندازه باندې صفحه ته کوي خو دا سل نه ده ګوره د دې اندازه څومره ده یو سلو پنځه پنځوس ته بېرته ورته وایم سل که نورمال دقه ده بس دې که مخکې ځو بس دې که نه ښه دا زمونږ د نن ورځې درس